السلام علیکم ملګرو د پاکستان او د افغانستان د سیریز په اړه مهم خبر راغلی دی د پاکستان او د افغانستان د کم درې وانډې میچونه چې دي دا سیریز په پاکستان کې کیږي او په دوبۍ کې کیږي او سریلانکا کې کیږي نو دې په اړه کې ډېر مهم خبر راغلی دی او د پاکستان او د افغانستان د سیریز تاریخونه هم معلوم شوي دي او په ورلد کپ کې د پاکستان او د انډیا د میچ تاریخ ولې بدل شو دې په اړه کې له هم معلومات درکوم او د پاکستان په کرکټ کې یو ځل بیا ډېر غټ بدلون راغلی دی مصباح الحق ته هم ډېر غټه عہده ورکړې شوې ده او د پاکستان کرکټ ټیم د نوي چیف سلیکټرۍ لپاره نومونه هم فائنل کړي شوي دي دین علاوه یونس خان او عمر ګل ته په پاکستان کرکټ بورډ کې ډېر غټ عہدې میلاوېدو والا دي نو پورا معلومات تر په دې ویډیو کې در کوم نو ویډیو راستر اخیره پورې وګورئ اول لازم مرګرو پاکستان او د افغانستان د سیریز په اړه خبره کوو د پاکستان او د افغانستان د سیریز شروع کېدو ته ډېر لږ وخت پاتې دی تقریبا 15 ورځې د افغانستان او پاکستان د سیریز شروع کېدو ته پاتې دي او لا تر اوسه پورې د پاکستان کرکټ بورډ یا د افغانستان کرکټ بورډ د دې سیریز لپاره شیډول نه جاری کړي او نه خپل سکواډونه اعلان کړي دي اوس پته نه لګي چې د غټه وجه څه کېدې نو تقریبا میاش مخکې چې کوم دی د سیریز شیډول اعلانېږي او دوه کرکټ بورډونه چې کوم دی خپل سکواډ اعلان کوي خو ان شاء الله امید ده چې پاکستان او د افغانستان د سیریز شیډول او د دوه ټیمونو سکواډ به چې کوم دی پر روان شپږم یا اووم تاریخ باندې اعلانېږي که خبرو کو چې پاکستان او د افغانستان د سیریز په کوم هیواد کې کیږي آیا دا سیریز په سریلانکا کې کیږي او پاکستان کې کیږي او په دوبۍ کې کیږي نو دا سیریز چې کوم دی اول په دوبۍ کې تر سره کېدو خو سکل ایشیا کپ نه میچونه په سریلانکا کې تر سره کیږي نو په دې وجه باندې ور پاکستان او د افغانستان د سیریز په سریلانکا کې تر سره کیږي خو زم چې دا خبره ټیکو چې پاکستان او د افغانستان د سیریز یا په دوبۍ کې تر سره شوی ځکه چې په دوبۍ کې د پاکستان او د افغانستان ډیر د کرکټ مینوال دي چې د میچ کتل لپاره ګراوند ته راځي د نه علاوه په پاکستان کې د سیریز تر سره شوی نو په پاکستان کې د پاکستان د کرکټ مینوال او د افغانستان د کرکټ مینوال چې کوم دی د میچ کتل لپاره راغلي وي اوس بر پاکستان او افغانستان د سیریز د دوبۍ او پاکستان په ځای باندې په سریلانکا کې تر سره کیږي پاکستان او د افغانستان د سیریز ممکنه تاریخونه هم معلوم شوي دي پاکستان او د افغانستان اولنې وان ډے میچ په 13 اگست دویم وان ډے میچ په 16 اگست او دریم وان ډے میچ په 21 یا په 23 اگست باندې په سریلانکا کې تر سره کیږي د پاکستان او د افغانستان د سیریز چې څنګه ختم شون وطن نه ورځې بعد به بیا ایشیا کپ شروع کیږي نو پر روان 15 ورځو کې تاسو ته اپیشلی دا پته ولګي چې د پاکستان او د افغانستان د سیریز په کمزه کې وي خدا سیریز په سریلانکا کې وي او د دې سیریز چې کوم د شیډول به هم اعلان شي یعنی پوره صحیح تاریخونه به هم معلوم شي او د دې سیریز د لپاره به د دوانو لوبډالي چې کوم د سکواډ هم معلوم شي نو پر روان شپږم یا اووم تاریخ باندې پاکستان او د افغانستان د سیریز شیډول اعلانېدو امکان دی اوس خبره کوم چې په ورلد کپ کې پاکستان او د انډیا د میچ تاریخ ولې بدلیږي نو د ای سی سی د طرفه په شیډول کې د لیکل شوی دی چې په 15 د پاکستان او د انډیا د ورلد کپ د ټول نه غټ میچ وي او په 15 اکتوبر باندې چې پاکستان او د انډیا د میچ شیډول دی نو د دې میچ د تاریخ بدلیدي هم شي ځکه چې په 15 اکتوبر باندې په انډیا کې یو غټ تهوار دی د دې تهوار په وجه باندې د پاکستان او د انډیا د میچ تر سکیورټي مسله راتلی شي نو د انډیا حکومت د انډیا د کرکټ بورډ نه دا مطالبه کړې ده چې په 15 اکتوبر باندې چې پاکستان او انډیا کم میچ د دې د تاریخ دی بدل کړي شي په ورلد کپ کې پاکستان او د انډیا د میچ خامخ تر سره کیږي خو د دې تاریخ بدلیدي را بدلیدي شي او د پاکستان په کرکټ کې یو غټ بدلون راغلی دی او مصباح الحق ته هم په پاکستان کرکټ بورډ کې یو ډیره مهمه عہده ملاو شوې ده د پاکستان کرکټ بورډ نوی چیرمن زکا اشرف مصباح الحق سره ملاقات کړې ده او مصباح الحق ته پاکستان کرکټ بورډ کې ډېری ذمہواریاں ورکړې دي زکا اشرف مصباح الحق ته په پاکستان کرکټ بورډ کې ډېر اختیارات ورکړي دي چې اوس به مصباح الحق د پاکستان کرکټ بورډ لپاره نوی چیف سلیکټر بالینګ کوچ او بیټینګ کوچ مقررول شي نجم سیټي چې کوم سلیکشن کمیټي جوړ کړي و نو هغه ختم کړی شوی دی چې هارون رشید پکې چیف سلیکټرۍ د عہدې نه هم پاره کړی شوی دی او پر روان یو څو ورځو کې میکی آرتر ګران بیټمن او مورنی مورکل هم د خپل عہدو نه ختميږي اوس به کم د مصباح الحق د پاکستان کرکټ ټیم لپاره نوی چیف سلیکټر بیټینګ کوچ او بالینګ کوچ مقرروي د پاکستان په کرکټ بورډ کې عمر ګل ته افضل بیا پاکستان کرکټ ټیم د بالینګ کوچ عہده ملاوېدو والا ده یونس خان ته پکې د پاکستان کرکټ بیټینګ کوچ عہده ملاوېدو والا ده علاوه مصباح الحق د چیف سلیکټرۍ لپاره نومونه هم فائنل کړي دي نو پوره امکان نه چې پری سلور کسانو کې پاکستان کرکټ ټیم نوی چیف سلیکټر مقرریږي د کې اظهر علي مشتاق احمد انضمام الحق او د پاکستان کرکټ ټیم په خوانه چیف سلیکټر محمد وسیم نو پری سلور کسانو کې به یو د پاکستان کرکټ ټیم چیف سلیکټر جوړیږي نو په پاکستان کرکټ بورډ کې نوی سلیکشن کمیټي جوړیږي نو چې کله دا نمونه فائنل شونه زو بیا تاسو له ضروری انفارمیشن درکوما نو تاسو سره لري چې پاکستان کرکټ ټیم نوی چیف سلیکټر څوک پکار دی بالینګ کوچ څوک پکار دی او بیټینګ کوچ څوک پکار دی کمنټ ضروری وکړئ